نن به ډسکس کو ارے بیسیکلی څه شی دی یو ډیټا سټرکچر او یو static data structure دی static means size is fixed اصل کې array چې کوم دی په array کې we can store multiple values under a single variable name په یو ویریبل کې تاسو کولای شئ ملټیپل ویلیوز سٹور کولای شئ اځه په یو ویریبل کې په یو ټایم کې یو ویلیو سٹور کیږي کنه په ارے کې تاسو کولای شئ we can store multiple values under a single variable name ټیک ده او دا یو static data structure دی static means size is fixed اگر تا یو ارے واغه سره 15 elements نه کې 15 elements سٹور کیږي 5 values به سٹور کیږي the 10 elements دی واغه سره پای کې به 10 values سٹور کیږي during run time بیا هغه نه شي چینج کولای صحیح ده size is fixed number of elements بل دا homogeneous data به سٹور کوي سر یعنی کہ انٹیجر ڈکلیئر کرنا ہوگا homogeneous data به سٹور کوي که یو ارے دا ته یې چې دا به ټول انټیجر سٹور کوي نه به ټول انټیجر سٹور کوي یو ارے دا هغه string سٹور کوي نه به ټول string سٹور کوي یو ارے دا هغه ډبل سٹور کوي نه به ټول ډبل سٹور کوي ته د څه نشي کولای چې په ارے کې ته string ډبل او انټ at the same time نشي سٹور کولای یو ارے با صرف د یو ټایپ ډیټا سٹور کوي one type of data صحیح شولا بل دا یو linear data structure دی linear means دا په consecutive memory locations کې به data store کوي سر دا خو ریکارډینګ کرانا راغلو ریکارډینګ کې صحیح ده دا بس کیږي consecutive memory location کې به data store مطلب multiple no ډیټا خو واسم په ملټیپل ځایونو کې کنه خو یو سره نږدې لکه 1 نه پس 2 2 نه پس 3 3 نه پس 4 دسه ا ترتیب لکه څنګه تا نه پس دغه کورس یې نه پس دغه کورس یې کنزیکټیو دسه وسټور کی صحیح ده نو دغه څه کنفیوژن خو نشته اوس ارے بس نه ډیکلیئر کې په جاوا کې ارے ډیکلیریشن سینټیکس دا دی چې ته به ولیکې ډیټا ټایپ بیا د ارے نیم دلته کې دا brackets is equal to new data type او دې کې بیا په brackets کې دا غي size ټیک شو let's say ما سره 5 students دي او زه دا غوي age store کوم suppose the age نو زه بس کوم زه به ولیکم int ages is equal to new int 5 صحیح شو data type int array name ages او بیا سره دا brackets دي دا brackets دا array denote کوي it is an array not a simple variable بیا new basically the array as an object کار کوي دا new keyword به must لیکي بیا data type او بیا بس لیکي size که 5 elements وی 10 elements وی 20 elements وی دا وتا سو ډیکلیئر کوي صحیح ده نو یو خدا طریقې کار دی بل طریقې کار دار چې ته د سیوی کې data type او دې سره دا brackets واچي بیا array name is equal to new data type او دې کې بیا size mention کینو په دې کې او په دې کې څه ډیفرنس دی brackets په دې کې او په دې کې ډیفرنس پکې دا دی چې دلته کې brackets array name سره دي او دلته کې brackets data type سره دي نو کوم دغه ته دې ځکه ډیکلیئر کړم ته بس لیکي int ages is equal to new int of 5 clear the خبره د دوانو same meaning دی
چې بس درې خبرې دي ایریا کې چې دا به لینیري مطلب اورډر کې static وي او سټایل مطلب چې فکس وي او بل څه بل مسلې کې homogeneous data سر دې چې یو element سیو کو بیا هغه څنګه سیو دا اوس مین خبره ده کنه this is just array declaration چې کله ته array declare کې نو به څنګه جوړیږي देखिए उस एरिया में सो एलिमेंट्स वागेशता 1 5 element 2 3 4 और 5 सही ना और the array name से दे ages सही शो उस मुंसरा पिंजा खानी ठीक ده نو کزلی کما دلته ولي کما let's say ages is equal to let's say 20 نو اوس سوال دا چې دا 20 به کم زیاته اساین کیږي د سیل ته به اساین کیږي دته کم یو سیل ته عام ویریبل د خدا سي کیږي کنه په عام ویریبل کې لګل let's say molecule int x او x is equal to 10 خبر ده چې خو یو single variable دی کنه just یو memory location دی here we have 5 memory locations نو دا چې 20 زولي کم دا 20 به د ages کم خانه ته راځي سره index یا د لپاره موږ index یوز کو سره دا لوکیشنز چې کوم دي نو دا په سمه ډیپند کوي چې دا کمی زیاتی دا په دې باندې خاص سایز دا صحیح شو صحیح سو دلته کې موږ 5 لګای نو 5 لوکیشنز کې 50 لکم 50 لوکیشنز وي دلته کې تاسو سایز منشن کو اوس چې کومه بل مسله ده څه شو پاینټ ده پدې کې موږ سره انډکس نمبرز وي this is 0 بلکې دا وزره دی لاندې ولیکم خ کنونشن ده دی this is index 0 this is index 1 this is index 2 صحیح ده صحیح in the same fashion this is index 3 or this is index 4 صحیح ده نو چې اوس کله ویلیو اساین کې ورته څنګه به اساین کې تبولی کې چې ages of 0 the ages 0 index ته سه اساین کا 20 نو دا 20 بوس چاته اساین کی first cell 0 دلته کې بس راشي دغه کې 20 سٹور شي صحیح ده او که بیا زولي کوم چې ages of 1 is equal to let's say 22 no 22 بچر ته سٹور کیږي دغه کې 22 سٹور شي in the same fashion ته د کې ages of 2 ages of 3 ages of 4 او دا index چې کوم دی دا سٹارټ کیږي د 0 نه by default په جاوا کې په دې باندې پوه شئ جی کلیر څه کنفیوژن خو نشته نو نو مطلب دا کزوز د ایجز ته ویلیو اساین کوم زه بس لیکم دلته ages of 0 is equal to 20 ages of 1 is equal to 22 in the same fashion those were values assigned صحیح ٹھیک ده یو دا طریقه شو اندازې به تاسو سټیټمنټس لیکي ages of 2 ages of 3 ages of 4 صحیح ده یو بل طریقه هم شته هغه کې موږ د څه کو چې زولي کوم لټ سه انټ ages دا بریکټ واچو ما بیا دینه په زولي کوم دا اوس دغه د نیو کیورډ سایز مایز استم ضرورت نشته بس تاسو سو غوډه چې ډایرکټ او ویلیوز ولیکا ډایرکټ ایریا کې اورډر کې نو په ایریا کې سٹور شي دا 77 مزي 0 انډیکس تا صحیح دا به 1 انډیکس 2 انډیکس 3 4 دا څه وزي چې نیو ضرورت ونی دلته کې نیو ته ضرورت نشته دا اتوماتیکلی کمپایلر یو نوې ارې جوړ کړي دا ویلیوز پکې سٹور کړي په دې خبره پوه شئ جی کلیر او چې دا زه پرنٹ کوم نو زه بس کوم input نه input نشته نه بس
So simply ages reprint Ages is print some ages. Why? So they print the file with different packages. Damasukal. 5 arrange होता RAM suka. 5 pages. The array declaration. Space for 5 pages. No kada was the print kam da mata sahi. No. Ages of 0. Ages of 0 was sahi. Int numbers. Huh? There will be nothing. صحیح شو فی الحال زه دومره پروګرام سیو کوم array demo dot java e سی وخل Zero. 0 نو مطلب چې دا array په خپل initialize شي 0 سره By default zero. by default 0 وي if that is an integer array Every cell is 0. sorry मतलब हर your हाँ cell is 0. if that is an integer array Okay. if it is a double then it should be 0.0 So string. null if it is a string array if it is a boolean array نو دا بیا ټول false وي False by یا په دې خبره باندې پوه شوي اوس داسې کوو چې دې ته څه values assign کوو ages of 0 is equal to let's say 22 ages of 1 is equal to 25 ages of 2 is equal to let's say 88 maso the ages assign kar 3. control C and control V Imran Khan after assigning these values موږ به څه خیدې Sir موږ ته first line نه zero باندې دا خو به ټول zeros وښیي که نه ځکه چې values خو زه رستو assign کوم پهله خو به 15 zeros وښیي بیا 0 1 2 ته ما values assign کړل نو دا 0 1 2 به څه شو کړي دا values دا به 22 او دا 3 or 4 به څه شو کړي 0 0 because these are not overwritten نو execute وی کو نو پته به ولګي Or stars will be key. پہلا 5 zeros راغلل بیا stars او 22 25 88 او end کې 2 zeros خبره کلیئر ده څه کنفیوژن خو نشته اوس صحیح شو Yes. نو دا ورته موږ values assign کړل 22 25 88 23 او 32 so far so good او هغه بل سټایل کوم یو
let's say ما سره یو string array ده ٹھیک شو او که دا زه پرنټ کوم دا ما ته څه ښیي دا ما سوکل نو دې ځای نه ولې تر دې ځای پورې چې کوم کوډ دی دې ځای پورې هغه موږ کمنټ کوو ناو وی هیو اونلی فروټس ایرے صحیح ده کلاس کلاس تاسو کلاس کلاس یې کمنټ کوو بیا به ته څه ایگزیکیوټ کوي سره 5 null اوس کله ته زه ویلیو اساین کوم لیټس سے fruits of 0 is equal to apple string array da kana no strings ورته اساین کوو کنه کنه بالکل دا شانتی بیا fruits of 1 ٹھیک شو نو دا ته دوباره کاپی پیسٹ کا These apples and strawberry. extra fully conscious sir جی حقیقت کلام د PDF لیکنه نه ویل پوینه شما د حقیقت من F لیکل شوی سر اف او یا نو ګوره اپل او سټرابیرل او باقي درو کې بیا نل وینیوز دي صحیح ده په دې باندې پوه شوي ښه اوس یو بل ارې اخلو او هغه هماغه ټایم انیشلایز کوو صحیح شو دا به څنګه پرنټ کوو سیسټم ډاټا پرنټ صحیح ده خو که دا ارې ډېر اوږده وي لیټ سے دا 50 elements ارې ده نو بیا به زه 50 سیسټم ډاټا ولیکم ارے نیم ډایرکټ نشي پرنټ کوم نو فور لوپ او ارے ډاٹ لینت جی فور لوپ بہت چلو لینک کې فور لوپ لپاره به ارے ډاټ لینت بیسیکلی موږ په انډیکسز باندې اکسس کوو کنه یس on the basis of index نو څوک دلته کې زه وایم for int I is equal to 0 I is less than 5 دا څو countries دي 1 2 3 4 5 6 5 دي صحیح ده نو کنډیشن صحیح دی کنه ځکه چې انډیکس په خو به 4 پورې راځي یس او بیا څو کا I plus plus کا سیسټم ډاټا dot print ln I just I awesome او bracket کې چې name اور کو سره I اور کو سره سب ارے name چې کوم دی د array سنوم دی countries countries of I bracket Oh, sir, that's داسې به صحیح وي کنه those. countries array name او په I کې او پهله 0 وي so we will get Pakistan next time I به increment شي 1 به شي so countries of 1 Iran
صحیح شولا Yes. data traversing way when you access the members of a data structure traversing data structure terms کې دي traversing no Traversing traversing accessing elements of an array सर मूव randomly हूँ access करे څنګه सर UK just pick up pick up या India pick up या पाकिस्तान او به ته لوپ کې نشي کولای او دا loop کې هونه دي سر randomly خو access کې خو لوپ خو به تعالی sequentially ځي کنه from 0 to 4 जी صحیح ده सही د دې output به سي country spelling countries were صحیح ده پاکستان ایران یو کې یو اس اے او انډیا yes صحیح شو نه सही نو فعل دا ټول ډیټا هارد کوډډ ډیټا ده هارد کوډډ نه څه مطلب دی یعنی موږ یوزر نو سیګل یوزر نه موږ سره دی اغستی صحیح ده सही دا کنټریز خو ټول اومدې ځکه دغه دي کنه هم په کوډ کې دنه ډیفاین دي yes ایجز چې کوم دي هغه موږ دې ځکه ډیفاین کړی دي صحیح ده کنه yes اوس د یوزر نه ویلیوز اخلو let's say we have an array په دې array کې به څه کوم مارکس به سٹور کوم د 15 سبجیکټس مارکس yes ټیک ده او سکینر په کاری ټیک شول او سکینر لپاره به امپورټ هم پکار وي صحیح شول dot is Intellilogics dot نو اوس به یو سیستم ډاټ آوټ وي او بیا به د هغې اگینسټ انپوټ کو بیا به سیستم ډاټ آوټ وي او بیا به انپوټ کو صحیح ده زه به ولیکم سیستم ډاټ آوټ ډاټ پرنټ انټر مارکس آف 0 داسې وایي د مارکس آف 0 څه مطلب دی دلته zero index when the Martian first subject صحیح شو نو yes دا چې کله زه انپوټ کوم نو چېرته به راځي zero د مارکس 0 انډیکس ته به راځي که نه yes نو داسې موږ سره څو نور سیسټم ډاټ آوټ پکار دي څلور همدا به کاپي پیسټ اینډ کنټرول سی صحیح شو yes نو دا به څه شی شي مارکس آف 1 به شي او دا به څه شی شي one مهرباني 3 4 5 شته پکې صحیح شو په دې باندې پوهېږي که نه yes نو په دې چې پوه شي تاسو به ډي ایم سی بیا دې سره جوړوي ارې سره yes ډي ایم سی هغې تاسو بیل بیل سبجیکټس اخیستي که نه اوس به یو ارې واخلي او هغه ارې ته به داسې مارکس اساین کوي څنګه به اساین کوي دا به یو ځل ایگزیکیوټ کړو enter marks of 0 1 2 3 او دا 4 بس ختم yes सर फिर नेक्स्ट दे तो खींच तुम मार्क्स दे दा ग्रेड obtain marks percentage grade او تاسو کیلکولیټ کوئ सही صحیح ده सही خو دلته کې اوس دا ډېر زیات کوډینګ نه شو सर शो ډېر شو जी دا مینیمایز کوو څنګه به مینیمایز کوو for int I is equal to 0 I is less than 5 yes sir. I plus plus control C
control V 0 I replace. ځکه یار دا 0 خو هارد کوډډ دی کنه وی شوډ میک اٹ I نو I به پهله 0 وی 0 ته راځي بیا 1 انډیکس ته راځي 2 دا وجه سي کی او دا میسج هم چینج کو صحیح دی this is string او I کې پهله 0 راشي دا opening bracket او closing bracket ترمنځ به 0 راشي او بیا دا full column راشي next time به I 1 شي GG so the quotations تاسو لري ځکه چې دا I variable دی او دا string دی صحیح ده yes string دی او دا variable دی او بیا دوباره دې سره دا بل string concat کول دی اوس د دا چې کوم باقیونګه کوډ کړی ته ضرورت نشته د دې لسو لاینو کار وسو لاینه کوي جست دا دو درې لاینز کوي صحیح ده yes صحیح so the syntax دا لک شارټ دا دی کنه صحیح اوس جی جی لکه دا آی مدرسه وې دا کورس کې دا فیشن نه داسې دی کو acceptable نه ځین چې هغه میسج هغه شان دی راشي صحیح هغه میسج وختي څنګه راتلو انټر مارکس به اوپننګ بریکټ 0 په دې سټایل کې چې راشي دا بالکل صحیح دی ذهن منی راشي دا صحیح صحیح ده کنه نو د دې قسم آوټپوټ د لپاره ما سوکل دا دومره تجربه وکړه صحیح ده صبر وکړئ نو اوس کته سره دا ارے د 50 الیمنټس هم وي سپوز او دا لوپ هم سره نه وي نو سبق تاسو 50 سیستم ډاټ آوټ لیکي او 50 انپوټ سټیټمنټس به لیکي نو ټوټل 100 انسټرکشنز وي همدا څه ده او اوس هم سره لوپ ته نو دا 50 چې 500 دی یا 5000 دی دا به کار کوي صرف لوپ کې دا 1 2 اصل کې دا خو لاین نه شماري کنه 1 2 3 3 لاینز دي صحیح شو کنه نو د لوپس افادیت درته اوس پته لګي بالکل جی اکورډ سم سپیس نیو کم شو ها دا پروګرام I less than 5 دی په دې باندې یو کمانډ باندې کار کوي سر بالکل کار کوي کته ته پته نه وی چې د ارے سایز دی so you can write marks dot length yes it will give you the length of this array yes questions کوئی لینګویج کې وایي قسم هم پدې کې دی marks dot length د marks څه شی دی array name دی کنه دا غي property د length نو دا به تاسو درکې دا غي length بدل کی دا غي size 5 صحیح د array name چې هر څه وی هغه name بولی کې او سره ور dot length لیکي صحیح یا دلته کې دا ز کمنټ کوما کلیر او دلته کیو لیکا system.out.println marks dot length نو دا بس دله سب پرنٹ کول پکار دی 5 صحیح ده صحیح سر جب کې دا بل دا کې marks dot length I is less than this thing دې کې دا کار ورکی چې د 5 دلته کې دی اخلي او دا لوپ کې د فار کنډیشن کې مثلا exactly ټیک ده صحیح لکه دلته خو ما ته پته راکنه چې دا 5 دی بعض اوقات د لین پته نه وختي ما کنټریز اگستی نو بیا ما شمارل چې 100 کنټریز دي نو اګه ته ډایرکټ کنټریز ډاټ لین ته لیکنه you will not there is no need of counting them صحیح अब طالب प्रोग्राम काउंटिंग गई صحیح ده خدا بونګ واخلو او دا به رسو ډیسپلی کولم غوړي کنه څنګه به اخلو
دا خو رن ټایم انپوټ لیکه نه Yes. دا به سیف کو ټیک شو دا موږ واغسته Yes. دا میموري ته ډیټا لاړه اوس دا چې دا څه ډسپلی کوم نو څنګه به ډسپلی کو For loop don't you بیا به بل فار لوپ چلو کنه system dot out print ln او دلته ورته ولیکه چې marks opening bracket plus I plus closing bracket is equal to plus marks of I صحیح ده کنه Yes. او دلته سره یو system dot out ولیکه system dot out dot صحیح شو Yes. دا صرف هغه ډیوایډ کوو چې انپوټ نه پس دا آوټپوټ دی we have forgotten this semicolon صحیح شو Yes. هماغه د یم ته بیا ډسپلی کړ Yes. دا موږ انپوټ ورکو میموري کې سٹور شي ایرے کې او هغه ایرے به موږ سو کا ټریورس هم کا هغه ویلیوز هم دې ځکه ډسپلی کړ صحیح ده Yes. ٹھیک ده Same. یو بل ټیکنیک وایو اوس که زه د یوزر نه انپوټ اخلم دا خو به ډېر ګران کار شي که نه Yes. زه اوس رینډم نمبر جنریټ کوم او د ایرے کې سٹور کوم Yes. so that I don't have to input these 5 values automatically به values generate کیږي او array کې به store کیږي او به display کو نو که بیا به ګرست موږ سو اپریشن کوو پکې maximum number معلومو sorting پکې کوو searching پکې کوو نو کولی شو Yes. صرف هغه دغه نه ځان بچ کولو لپاره input entry صحیح ده let's say د یو 10 elements array نو ته پکې لس نمبر هر ځل نه انټر کې نو هغه ډېر hectic بشي صحیح ده نو زه څه کوم زه input Random بجای the I بجای random class کا کار کوم. او نو زه به داسې وکړم چې دې ځای کې به سکینر په دې به زه رینډم واخلم Yes. دا به ترې وباسو د سره random is equal to new random او د دې په ځای به څه شي Random. random dot next int ورته رینج وښیه 100%. plus 1 صحیح ده نو په دې کې موږ څه پرنټینګ وغیرہ نه کوو نه څه انپوټ کوو بس دا به څه کوي رینډم نمبر به جنریټ کوي او مارکس اف 0 مارکس اف 1 مارکس اف 2 تبا چی صحیح ده Yes. نو بیا اصل کې د دې بل لوپ ضرورت هم نو خو زه بهرحال خلې داسې بل څه زیات کلیر شي دا جست بیا پرنټینګ دا سیستم ډاډ تاسو دې لاندې لیکلی شي نمبر به جنریټ کیږي او ته به شو کې نو دا اوس ما ته هم پته نه شي دی به څه جنریټ کوي دا به رینډملی دا نمبرز راځي 100. صحیح شو دا یې آوټپوټ شالو 11 دوباره ایگزیکیوټ کړه دا به نور څه نمبرز جنریټ کړي خیال هم دی ورته Yes. به ایگزیکیوټ کړه نو رینډم نمبرز به هر ځل به مختلف نمبر راځي Yes. عمران ولې پریشان یې کلیر کلیر دی بس دی Practice for پریکټیس چې دا څومره کار مو کو لا خو په ایرې کې اړو سکړی نه دي صحیح ده دا خو جست هغه بیسکس کنه سره 5 4 3 2 1